شوسين نوم دی زه بازار نه تقریبا شل پنځه کال زما شو چې زه بازار ته راځم نه باړې شیخان نه راځم او دی بازار کې بس دا دکانداران دی بازار خپل لکه بس دا یو مشکل ساتلې دی بازار صدر کنه او دا دکانداران څوک لس روپیا ورکې څوک پنځه روپیا بس ما خامغه الله پاک چې دی واته سو روپیا جوړې دي کنه او سهار سه تقریبا لس بجې راشم او ما خام بس شپږ بجې شپږ نیمې دغسې مې چوټي شي کنه کار مار سیټ کو او دې بازار کې تقریبا مخکې ډېر کسان وو ما وادم لانو اسمان له خپل پنځه بچي دي و دې بازار ور سره لګي بس ما خام الله پاک غریزه کور کې واته سو روپیا الله پاک جوړ کې مخکې په کسان ډېر زیات وو دا کا ډېر مشکیان وو اوس په ټول په خبر کې بیا دوی یاد لري مشکیان وي دا کا غم داسي چې بازار صدرانو چې کوم یې کنه هغه چې دې دا کړی وي لګولې بازار کې بس هغه بازار په ساته باندې والا دکاندارانو سره خبره کړې سو کول لس ور کې سو پنځه ور کې والا او ماخام الله پاک غلا بس هغه اته سو نه سو روپیا الله پاک ورکي کنه مسابقه تک روان دی پکې او زما سو ډېر کافي وخت شو دا یو کال ډیپټي کوي جی دا چیلی د سرمایې نه جوړیږي او یو کال ډیپټي چونکې بس لکه د اوبو استعمال دی کنه ورکې نو کال پس بیا روش شي بیا کار نه کوي اوس تقریبا ساڑھے پانچ ہزار روپے میں دا ملاویږي اوس مخکې ارزان وو کوم وخت نه چې ما دا مش کار شروع کولو زما پلار نیکه چې کوم وخت کولو زه د پلار نیکه نه مشکی م کنه او دا زموږ د خپل کسب دی لکه بس ذاتی نو هغه چې دی دا مشک دغه کړو نو هغه وخت ما چې زه د بازار ته ووتم نو ما له په درې سوه روپۍ اخیستی اوس په ساڑھے پانچ ہزار روپۍ باندې دی نو بس دغه وخت نه را شروع یو بس لګی یو پکې الله پاک غرض روان کړی لکه سرکاري طرفه ماته څه نشته نه بس بس صرف د بازار کې کوسو موسو هغه ما سره نشته ځکه چې زه د بازار صدر لګولم د بازار کې کنه او د بازار والا دکانداران مالا پیسې راکوي لکه نور چې څوک وایي چې یاره مشک اوبه مونږ لروړه کورونو کې لګېدل کې نو هغې له بې وړو خو لکه ذاتي چې دی زه د بازار کې او چې څوک راته وایي چې یاره زمونږ دا کوسه مونږ ته لږ چړکو لګو یا مړی شوی او هغه بس ولاړ شو الله رضا پاره پکې کار کوو لکه کوم څه مړی شوی وي واده مادي بیا هغې کې سل بس و دل پہ اوپر کی بس آ کار پکے ہوئی شکا نا لیکن کسو مسو کی چاہو آدم آدمی مڑے شو آگے بخ پلے اندمی پکے چانکاو لے باو کسا کے سواب پلے اپنی ہو جانا بس اللہ با دیا جر راکے گا سکلو دا پارا چھ سوک سکلو نو گواری دیر دا سے خلق شتا ہے چھ ماتو یارا زمین سکلو دا پارا لگی دا دیر سواب پلے بائی لیکن بشن خلق و بس کی کرا دا خو سخابانو گرزول مخکی نی خلق پیغمبرانو نو آگے چھ دے دا آگے پا وجہ بانے مونگتو یارا سواب پلے مولا یو مشکو بدے پور تروڑا نو هغه نه بیا موږ اوبس کو کنه لکه نو بیا کولر مولر ورته ده کو مټونو مټونو کې دي کې ورته واچو نو کله دا څه خلک شته چې موږ ته په څنګه ګرځي یاره وي یو مشکوب موږ لرولې لکه هغه تبرک د پارس کې جی.